بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دا ویډیو خبر په پروگرام خیر خبر دا پیښور کې تاسو ټول تاسو ته مشي په خیراله او خراغلاس وایو فلمن یو تم سرګندو چې دا ټول روزادارو با نن نه روزه ډیر خطر شوی او زه دا هم یقین ساتم چې زمونږ د دې وطن څومره هم ظلمي دي څومره هم سپینروبه مشران دي او داسې نور د مختلفو شعبو سره تعلق لرونکي خلک دي د دې وطن د ترقۍ او سوکالۍ په کارونو کې به مصروف وي او خپله برخه کردار به ترسره کوي. کتونکو په روژه کې زمونږ سره د دې پروګرام چې کوم ټایمنګ دی هغه نیمه ګنټه دي او په نیمه ګنټه کې بیا موږ کوشش دا کوو چې زمونږ سره څومره هم د خیر خبرونه دي هغه ستاسو سره شریک کړو. نو زما سره چې کوم ملګری قربانا بلکیس یوسفزی ناستې کوي هغې سره ټول د خیر خبرونه دي. د ټولو اول خو د تا السلام علیکم. وعلیکم السلام. کتونکو تاسو ټولو ته السلام علیکم. امید دی چې نننۍ روژه ګرانه وه، سخته وه، ګرمه وه، خو دا وه چې په خیر به تېره شوې. نو خبرونه خو زمونږ سره وي، خو ما وی چې لکه روژې خو تنګه کړې نه وي، نور خو ګرمي څه بل شانتې وه. بس الله پاک بس اسانه دي کې نو ګرم سخته خو ده. بالکل کتونکو خدای دې وکړي چې زمونږ دغه باقي پاتې کمې روژې دي دغه دې خدای پاک په ښه شان سره تېرې کړي. زمونږ سره په دې سیټ باندې هره شپه یو داسې شخصیت ناستې کوي چې هغه د دې وطن د دې سیمې د پرمختیا او داسې نور چې څومره هم د ترقۍ کارونو دي په هغې کې خپله برخه کردار ترسره کوي او ترسره کړي وي. کتونکو د خیر خبر چې کله زمونږ سټارټ شو نو په دې کې زمونږ سره څومره هم دغسې چې ګیسټ راغلل هغوی دا ګام ستایلی دی او دا چې دی لکه زمونږ څومره کتونکي دي د هغوی طرف هم مونږ ته ښه فیډبیک راغلی دی. په ټلویزیون به تاسو همیشه خبرونه ګورئ چې په هغې کې د صحت په حواله خصوصا پېښور ټارګټ شوي وي چې پېښور کې د صحت چې کوم هسپتالونه دي او په مکمله توګه متاثره شوي دي. خو زه تاسو ته دا هم وایم چېره په پېښور کې د صحت په حواله د خیر کارونه هم کېږي، د ډیولپمنټ کارونه هم کېږي او زموږ سره چې نن کوم شخصیت ناستې کوي هغه سره به مونږ د صحت په حواله باندې هم خبرې تېرې کړو. نور چې زموږ سره په پېښور خبرونو کې یا زموږ سره چې څومره هم دغسې مضافاتي څومره خبرونه دي هغه هم زموږ سره شریکېږي او په هغې هم راسره خپل نظر شریکوي. زما سره په سټوډیوز کې ناستې کوي هیډ آف آرتوپیډک او سپاین سرجن دی په حیات آباد کې. دې نه علاوه هغوی چې دی نو سپاین یونټ انچارج هم دی محمد عارف خان نومیږي زموږ سره په سټوډیوز کې ناست. تاسو ډېره زیاته مننه کوو چې راسره ناستې وکړو. ډېره مهرباني امیر صاحب، ثانک یو ویری مچ. روژه خو تنګړې نه یې؟ روژه څوک چې کار کوي هغه نه تنګوي، څوک چې همداسې ناستې کار نه کوي هغه بیا ډېر تنګول کوي. دا ده داسې چې کله عموما عام ورځې وي په هغې کې هم ستاسو چې دی د خلکو د چې کولو یو ذمواري په سر باندې و بیا خو تاسو ته چې ډېرو د ټول ډپارټمنټ هغه ذمواري در په غاړه ده بیا په روژه کې نو څه غوسه موسه خو د ډاکټرانو ته زیاته نه ورځي. د غوسه خو د پرسنالټي یو حصه ده او غوسه ډایرکټلي ریلیټډ وي سټرس سره، چې انسان باندې سټرس زیات شي بالکل او هغه هغې سره بیا کوپ کولی نه شي نو د هغې یو ریزلټ دا رودي چې هغه معمولي معمولي خبره باندې غوسې شروع کړي، جګړې شروع شي، زیات اور ریاکشن شروع کړي. نو ضرور نه ده چې خبره یې دومره سیریس وي چې هغه دې په دې غوسه کړي، خو دا یو پارټ آف لایف دی او په کار دا دی چې زیاته غوسه ورځي دا میډیکل کې تاسو وایي موزه یو عام معمول تاسو ګوره دا خو یو سټیټ آف مایند دی. تاسو خو ګورئ سهار 9 بجې انسان څه خوراک کوي خو 9 بجې نه خلکو روژه نیولې سهار لا پاسېدلې نه بیا روژې نیولې وي. دا اکچولی په ذهن کې یو خبره پرته چې ما روژه ده نو زما نن د غوسې کولم حق دی، زه به نن کار هم نه کوم، زه به نن بس ټینشن کې بنده. دا ذهن دی چې انسان وباسي او خپل کار باندې توجه ورکړي. ماښام پورې تا ته پته هم نه لګي چې روژه ده که نه ده. اکثرو کا داسې هم شوي دي امین صاحب چې مونږ اپریشن کوو اپریشن دوران کې راباندې بانګ وایي مونږ د دومره زر بانګ ولې وویل هغه ټایم دومره زر تېر شوی وي ځکه چې هغې کې ته بیزي یې او چې کار کې بیزي تاته بیا پته نه لګي. بالکل کتونکو محمد عارف خان سپاین سرجن دی او د دوی سره به د ملا چې دغه کوم تیر دی په پښتو کې ورته په عامه ژبه کې دغه ویلی شي د ملا اډوکې ورته مونږ نور هم په اسانه ژبه کې ویلی شو ریړ کې هډ دی په دغه باندې به دوی سره خبرې اترې هم کېږي او د دوی سره چې دی نو د خوشحالۍ زیرې هم دی هغه به هم چې دی نو مونږ تاسو سره شریکوو. خو دغه زیرې در سره په ځای باندې پرېږدم ځکه چې دا پروګرام راسره وګورئ. زموږ سره لومبی کوم خبر دی نو چې پاغې زموږ سره لومبی خبر دی د پېښور حیات آباد میډیکل کمپلیکس پوسټ ګریجویټ میډیکل انسټیټیوټ پی جی ایم آی کوم چې د میډیکل شعبه کې یو ځانګړی مقام لري. هلته د میډیکل شعبې سره تعلق لرونکي طالب علمانو لپاره یو ښکلی لایبرري موجود ده چې درنه په 100 شمېره کې طالب علمان ګټه ترلاسه کوي. نادیا په دې حوالې نادیا خالد په دې حوالې سره رپورټ تیار کړی دی. بالکل چې دغه رپورټ جوړ شوی دی نو ټایم پې نه اخلو دغه رپورټ ګورو. جی
پېښور میډیکل کمپلیکس چې د خپلو بر وخت خدماتو خې انتظامی او صفایي دپاره د نورو هسپتالونو په شان په پوره نړۍ کې مشهور دی. همدغه هسپتال نه صرف د مریضانو د خدماتو دپاره بلکې ډاکټرانو له ښه ماحول او سهولت ورکولو له وجې یو ځان له پېژنګلو لري. اول ذکر یې د لایبرری راځي چې له وجې ګڼ شمېر ډاکټرانو فایده اخیستې. دغه لایبرری په 1990 کې همدغه هسپتال کې دننه جوړه شوې وه او کله چې پی جی ایم آی پوسټ ګریجویټ میډیکل انسټیټیوټ بلډینګ جوړ شو نو دغه لایبرری د حیات آباد میډیکل کمپلیکس نه دغه بلډینګ ته منتقل کړې شوه. په دغه لایبرری کې د ډاکټرې سره تړلې شوې هر قسمه کتابونه د ډاکټرانو دپاره موجود دي. دې نه علاوه یو لوی حال چې پکې د یخوالی ګرموالی اوبو نور ګڼ شمېر سهولتونه د دغه ډاکټرانو دپاره موجود دي. السلام علیکم، زما نوم ډاکټر حفیظ الله فریدی دی. زلته ارتوپیډیک ټریننګ پاتې شوی یم. اوس دلته خپل پارټو اگزام دپاره سټډي کوم. دا پی جی ایم آی تاسو چې کوم ځای کې ولاړ یئ دا پی جی ایم آی لایبرری ده. دلته مونږ سټډي کوو او دا مورنینګ نه 8 نه واخله تر ایوننګ پورې 6 بجو پورې کولاو وي. بیا هغې نه پس بیا نایټ کې 10 بجو نه پس تر 2 بجو پورې کولاو وي. نو ټول ډاکټرز راځي دلته سټډي کوي. زه لاسټ 1 ایر نه دلته راځم خپل پارټو اگزام دپاره سټډي کوم او بکس هر کوالټي هر هغه دپاره اسپیشلټي دپاره خپل بکس پراته دي. ټول دلته اویلیبل دي او سټاف ډېر زبردست بیهیویر دی. دلته دلته مختلف اگزامز هم کنډکټ کیږي. د ایم سی پی ایس چې کوم ډیپلوما هولډرز لپاره دلته مطلب زموږ ټول کلریکل سټاف هم دلته موجود دي. زموږ چې څومره ایشوز دي د ډاکټر هغه والا ډاکومنټیشن او ټول زموږ ټریننګ لپاره ټول دلته سولف کیږي. هغه باندې په دغه پی جی ایم آی کې د لایبرری نه علاوه لوی لوی د ډاکټرانو ټیسټونه او نور امتحانونه هم کیږي. دغه قسمه سهولتونو سره د ډاکټرانو ډېر خېګړه کیږي. همدغه سي ضرورت دی چې د ډاکټرانو خیال وساتل شي او دوی ته ښه ماحول همدغه سي سهولتونه ورکړي شي. کتونکو که په وړاندې وختونو کې موږ وګورو نو د پېښور چې کوم سرکاري هسپتالونه دي هغې نه خلکو ډډه کوله او بیا په خصوصي توګه حیات آباد میډیکل کمپلیکس زه چې هغې ته په تېرو وختونو کې ګورم او دغه درې کاله پنځه کاله شاته که موږ وګورو چې څومره د ډیولپمنټ کارونه پکې وشو نو هغه چې دی د چا نه هم پټ نه دي که هغه د زړونو واټ دی که هغه دغه شان دی دغه سپاین سرجري چې کوم دغه یونټ دی او داسې یو شمېر نور چې کومې ادارې دي په دغه کې نو پکې ډېر زیات د ډیولپمنټ کارونه وشو. زموږ سره چې کوم ډاکټر محمد عارف خان ناست دی دا راته ووایه چې په ټول هسپتال کې خو د ډیولپمنټ کارونه وشو. ستاسو چې کوم خپل یونټ دی نو څه وینې چې تېر وختونو کې څه اوس وختونو کې څه بدلون پکې سره راغلی خلکو ته پکې اسانۍ څه نورې ورکړی شوې؟ امین صاحب د ارتوپیډیک ډپارټمنټ خو چې کله داسې د هسپتال شروع شوی دی یو د امپورټنټ خبره ده دی. لاست تقریبا 10-15 ایئرس کې د صحت په انتظامی شعبه کې کافی چینجز راغلي دي. تقریبا په 98 کې ګورنمنټ چې اکټ راوویستو نو هاسپټلس ته اټانمي ورکړه. اټانمي مطلب دا دی چې هسپتالونه به خپلې فیصلې په خپله شروع کړي خو دې کې فاینانشل اټانمي نه وه. فاینانشز به حکومت کنټرول کول ایډمنسټریټیو اټانمي هاسپټلس ته هغې سره ډېر چینج راغو خو بیا هم یو کنټرول و. چې کله د پی ټی آی ګورنمنټ راغو دې یو اکټ لاسټ ایئر د اسمبلی نه پاس کړو چې هغې کې د اټانمي نوره هم سیوا کړه. یعنی فائنانشل اٹانومی هم ورسره ورکړه چې په دې سره په هاسپیټلز کې ډېر لوی چینج راغو. اوس هاسپیټل د دا اختیار دی چې هغه خپل ریسورسز په خپله هم جنریټ کولی شي. هغه په خپله فیصله کوي چې زما دپاره په کار څه دي. هغه په خپله فیصله کوي چې دا به زه اچیف کوم څنګه. مخکې به مونږ د ورکوټو خبرو دپاره تپوس کولو د هیلت سیکټري نه او د ګورنمنټ نه. ګورنمنټ هغه ذمواري اوس په هاسپیټل باندې واچوله. هغې پالیسي ته ځان ریزرو کړو امپلیمنټیشن یې هاسپیټل ته ورکړو. هغې سره چې کوم کار به مخکې په درې میاشتو کې کېدو هغه مونږ په درې ورځو کې کېږي. ورکوټو ورکوټو کارونه خو د ګنټو په حساب سره کېږي. دې سره په ایجوکیشن کې ګڼي او که هیلت کیر ګڼي که پیشنټ کې دا ټولو کې ډېر لوی چینج راغو. تاسو که اوس هم حیات آباد میډیکل کمپلیکس ته لاړ شئ تاسو صرف د هغې او پی ډي وګورئ د هغې آپریشن تھیټر وګورئ نو تاسو ته به داسې لګي لکه تاسو اوړې پېښور کې اوسېږئ نه. د پی جی ایم آی باره کې سر سوای د سټرکچر چې کوم چینج شوی دی آیا دې به تاسو اتفاق کوئ؟ پی جی ایم آی خو د مونږ د صوبې د عوامو یو ډېره لویه خوشقسمتي وه او دا خدای دې وبخي
جنرال فضل حق هغه ټایم کې هغې دا سوچ کړی و هغه ټایم کې دا دی د ډاکټرانو د پوسټ ګریجویشن لپاره دا یو اداره جوړه کړې وه او څومره به چې پوسټ ګریجویشن کېږي اوسه پورې په صوبه کې نو هغه د دغه ځای نه کنټرول کېږي پی جی ایم آی لینک دی هغه د کالج آف فیزیشن اینډ سرجن سره هغه د پاکستان ټولو کې لوی اداره ده چې د ډاکټرانو د سپیشلایزیشن ټول پروګرام اغیرن کوي او تاسو به په دې خبره یقین نه کوئ چې کالج آف فیزیشن اینډ سرجن دې وخت کې پاکستان کې په اووه اویا سپیشلیټیز کې سپیشلایزیشن کوي په ټوله دنیا کې داسې یو کالج هم نشته چې هغه په اووه اویا سپیشلیټیز کې سپیشلایزیشن ورکوي دې پسې چې کوم دویم نمبر دی هغه کینډا دی چې هغه ماته پوره یاد نه لري چې شپېته دی که پنځه شپېته سپیشلایزیشن دا زموږ د پاره ډېر د فخر مقام دی اوس پی جی ایم آی ټایم سره سره ډېره اکسپینډ شوه مخکې موږ سره صرف یو لیډ ریډنګ هسپتال و بیا ورسره خیبر راغو بیا ورسره حیات آباد راغو بیا ورسره سیدو راغو ګومل راغو پرایویټ ورسره ډېر راغو اوس نوخار شو ګجوخان شو مردان شو ایبټ آباد ټول دا دومره زیات اکسپینډ شوه نو بیا دې اکټ کې ګورمنټ دا سوچ وکړو چې اوس یو پی جی ایم آی په یوازې کس باندې دا شی نشي کنټرول کولی صحیح سرجی بخنه وغواړو زموږ سره چې د دمې وخت شوی دی نو زه غواړم چې په دې باره سره ډیټیل خبرې کوي دی وړی شندمې نفس کتونکو د دمې نفس راځي دمنه پس یو وربیا تاسو ته پروگرام کې ستړي مشو وایو زمون سره دا وخت بلکم د خیر خبر موجود دی نو بلکې سیسر زی برته دغه ډیټیل وایي جی خیر خبر ما سره دا دی هم د ډاکټر سیب سره ریلیټډ دی چې یو بل پاکستان اسلامیک میډیکل اسوسییشن او الخدمت فاونډیشن په ګډه من د سترګو لپاره مخصوص هسپتال به جوړي په دې هسپتال کې به جدید ماشينري او آلات استعمالول شي به موږ همیشه کوشش کړی دی چې بے وس او غریب خلکو لپاره د صحت په میدان کې اسانۍ پیدا کړي پدې آی سنټر کې به هم د غریب خلکو قابلیت علاج سترګو اپریشن کولی شي ډېر خبر دی او د پاکټو کې چې لکه د دوی د رقم کوشش دی د رقم قدم دی د نورم کامیاب شي سرجن هم د دې سره تړلې تاسو سره کوم چې د پیښور کوم سرکاري سپیټالونه دي نو پاغه کې د سترګو لپاره څومره لکه سہولیت خلکو لپاره موجود دي زما خیال دی د پیښور په ټولو هاسپټلز کې د سترګو لپاره څومره چې ماکسیمم کې د شي هغه ټول فیسیلیټیز موجود دي زه د حیات آباد میډیکل کمپلیکس ته ګورم نو هغه هلته کې څومره چې کمپلیکیټډ سرجري د سترګو وي لکه سپیشالټي څومره چې په آی کې دي هغه هلته کې موجود دي حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې هم پیکو یو کمیونټي افتالمولوجي د کمیونټي د سترګو پروګرام هغه په ټول ایشیا کې واحد انسټیټیوټ دی چې په پیښور کې دی په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې دی او دا اوس حالات لږ خراب شو دینه مخکې بعد د ټول ایشیا نه سټوډنټس راتله او پتی کې به سبق ورو دي زره مې کوالیفیکیشنز کول او اوس هم هغه عمره ته چلیږي لکه د بهر خلک پکې کم شي وي هم دغه سی یو ویټرو ریټینل یو بل سپیشالټی ده چې هغه د آی کې دنه یو خپل آی خو دوه مره شه دي او پتی کې دنه سم سب سپیشالټیز بالکل هغه هم اوس فولی ډیولپ شوی ده نو ګوره بلایندنس خدا سي د یو لوی مرز دی چې سترګې دنه لاړ شي نظر دی لاړ شي نو تا دنیا تورتیارشی او ډیر داسې مرزونه د سترګو چې هغه پریوینشن سره بچ کې دی شي ډیر داسې دي چې دا غي علاج ممکن دی خو په ټایم باندې انسان راشي بالکل نو د مانه د خیال چې زموږ په سپټالونو کې څه کمې دي خو پاپولیشن دونه زیات دی چې دی عمر کېټر کې دی نشي زموږ چې کم هاسپټل یو هاسپټل څومره کار کوي په یورپ کې چې لس هاسپټالونه یو ځای کې کنه دونه کار نه کوي خو اگزیکټلی تاسو انګلند ته لاړ شئ او ورشه چې یره زه د ټانسل اپریشن کو طالب دوه کال پس نمبر درکې دوه کال ته کینیډا ته لاړ شه تا د کلیش په درې کالو کې د ایم آر آی نمبر ومره نشي او پاکستان واحد داسې ملک ته چې د وزیرستان نه سړی را روان شي او سوچ کړي چې زه بدن ماخام اپریشن کو او په فلاني ډاکټر باندې بیا کو دا فیصله هم کړی او هغه راشي او کیږم او مخکې نه اپوینټمنټ هم نیولسته ها او هغه راشي دا هغه اپریشن هم وشي او هغه په دوه درې ورځې کې واپس هم لاړ شي لکه دا سیستم په ټوله دنیا کې تاسو نور ملکونو کې نه ښکاریږي دا دومره روبست سیستم ډیولپ شوی دی
چې ډیر کم خرچ او ډیر ښه کوالټي کیر پکې ملاویږي. تاسو سترګو په حواله سره خبره کوله نو دا پیما کې دا پروګرام جوړ کړی دی، ډېر زبردست پروګرام جوړ کړی دی. او الخدمت فاونډیشن خو همیشه ډېر ښه کارونه کړي. الخدمت هاسپټل دی په پېښور ښار کې ډېر زیات کار کوي. بالکل دا الخدمت دا ایمرجنسی سرویسز چې کوم ځای کې پېښور کې بلاسټ کیږي نو هغه ته د ای دی سره سره به الخدمت گاڑی هم ولاړی. بالکل دا یو ډیر لوی سرویس دی چې په د ان جی او په لیول باندې کیږي. د سپاینل په حواله سره کومه غوښتنه سپاینل دا ډیر ضروری ز په دې غنم چې لکه د ډیرو خلکو د غدم لا مساله وي مات پخپل هم ده. نو زما چې لکه تاسو په دغه یونټ کې د خلکو لپاره د اسانې سس سیزونه موجود دي چې زمون کتون کو ته پته ودیږي. و ټول کې مخکې خو ز دا یو کنفیوژن د عوامو په ذهن کې لري کم چې سپاین سرجری د چا ډومین کې راځي. دا څومره چې میډیکل سپیشلټیز ایوالف کیږي ډیولپ کیږي نو سپیشلایزیشن طرف ته شي ځونه سي. تاسو ته کیا چې په خوا زمانه کې به یو میډیسن وو یو به سرجری وو. ها ا میډیسن والا به د زړه علاج هم کولو د ګوډو علاج به هم کولو د ګردو علاج به هم کولو د مرای ارث به کول. ٹھیک شو سرجن به وو ا به د هر څه سرجن بیا رو رو ډیولپ کیدل شروع شو. سرجن کې بیا ای ان ټی بیل شو بیا آی بیل شو بیا ارتوپیډیک بیل شو بیا سپاین اوس پکې یو نوی سپیشلټی راوته ده. او هغه داسې ده چې ارتوپیډیک سرجن یا نیورو سرجن دغه چې هغه کړی وي هغه نه پس دی بیا انټرنشپ په سپاین سرجری کې. د سپاین سرجری بیا خپل کورس وي هغه کورس چې کله برابر کې هغه نه بیا سپاین سرجن جوړ شي. صحیح نو او دا چونکې یو نوی سپیشلټی ده نو په دنیا کې ډېره کمه ده. تا ته که یو کس په سپاین سرجری کې ټریننګ کول غواړي یو ناممکن غونډه کار دی چې په دنیا کې هغه ته په 15 کالونو کم ټایم کې هغه ته مکمل وشي. مکمل وشي ما خپل 95 کې سپیشلایزیشن کړ. ها شپږ کاله ما چې کوشش وکړ په 2001 کې ما ته په ملیشیا کې بیا ټریننګ مکمل وشي. ها نو دنا ته اندازه لګولې شي چې دا سنټرز ډې کم دی په دنیا کې. خوش قسمت یې سره مونږ په پېښور کې په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې د پیری ډپارټمنټ کې په 2012 کې حکومت هغه وخت حکومت دلته کې سپاین یونټ بیل ډیولپ کو جوړ کو هغه ته لپاره سپیشل ګرانټ ورکو سپیشل فنډز ورک او زمونږ هغه وخت کې فاینانس سیکریټری وو صاحبزاده سعید صاحب او زمونږ د بورډ اف ګورنر زغم دی هغه وخت کې مونږ نه پیژندو خو هغه په نه پیژندلو کې چې هغه ته ما صرف خبرو کې چې مونږ سپاین سرجری ډیولپ کول غواړو هغه مونږ ته هغه وخت 5 کروڑ روپیا سپیشل ګرانټ ورکو. هغه باندې مونږ هغه اکوپمنټ واغستو چې هغه په ټول پاکستان کې بل یو ځای کې نشته. ها تاسو به حیران شئ چې کم اکوپمنټ موږ سره دی وخت کې په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې په سپاین یونټ کې دی اپ هغه خان کې نشته. ها هغه په شفا انټرنیشنل کې نشته اپ په نارت ویسټ هسپتال کې نشته اپ په آر ایم آی کې نشته. دا تاسو داوا ده؟ داوا ده بالکل. ها هغه په ګورنمنت سیټ اپ کې په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې اپ فیسیلیټي موجود ده سره د ایکسپرټیز او دی په وجه باندې موږ د دې قابل شو چې موږ هغه کمپلیکس سرجریز کولای شو چې کوم مخکې موږ سوچ هم نشو کولای. دا اوس یو روټین خبره ده چې موږ سهار په 8 بجې یو اپریشن شروع کو نو ماخام 8 بجې روان شي. ښه او دونه لوی اپریشن مخکې موږ سوچ هم نشو کولای. صحیح د دې کې زموږ انستیزا ډپارټمنټ صحیح هغه موږ ډیزیا سپورټ راکو زموږ هاسپټل ډیزیا سپورټ راکو او زموږ اوس ایکسپرټیز دومره ډیولپ شو ورسره چې مخکې با یوازې ما باندې ټول لوډ ونه ما د پاره بډې راکرانه و اوس د ډیر ریلاکس فیل کوم چې ما سره فردر نور اسسټنٹ پروفیسر زبا غی ټرین شو او سغی شروع ک نو دا پکاره چې د موږ عوامو ته پته دا یو داسې فیسیلیټی ده چې دا په پورا پاکستان کې واحد سپاین یونټ ته چې په ګورنمنت سیټ اپ کې په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې موجود ده. او خوش قسمت یې سره موږ دویم یونټ جوړو په خیبر هسپتال کې. دا هو دا په دویم یونټ په پبلک سیکټر هاسپټل کې پورا پاکستان کې چې دلته به جوړیږي په پنجاب کې نشته په سندھ کې نشته په بلوچستان کې نشته. دا زموږ عوامو د پای او ډیر لوی فیسیلیټی ده. بالکل او زموږ سره چې زه وګورم نو خبرونه زموږ سره ډیر موجود دي. دوی دا خبره شې دي دا ډیر زیاتې امپورټنت په دې باندې دي چې لکه خلکو ته خبرتیا ملو شي کوم د خیر خبر د پیښور په نوم د پروګرام دا وکړو چې خلکو ته نه څه فائدہ هم ورسی. او په دغه مقصد سره چې لکه د دوی کم دغه ناستې دي نو هغه هم دغه د زیاته تاسو ته پته ولګي که چاته د ملا د اډوکی سم مسله وي چې هغه لاړ شي او په وخت باندې خپل علاج وکړي. او څنګه ک بلکیس د دوی دغه موبایل کې وختي چې موږ تکم تصویرانو خول چې یو کس بالکل پلاسون او خپو سره چې ګرځي لکه چې هغه ملا نشي نه غولې او هغه بیا دې ته راجوړ شي چې هغه ملا نه غکړي وي
او ګرځېدي شي په دې باندې دومره ډېر اکسپنسیو خونه دي د اپریشن چې خلک اسپتال ته درتلونه یا د دې د علاج کولونه هغوی وایي چې د باندې ډېره خرچه راځي نه بلکې لا اپریشن د لسو ګنټو چې یو اپریشن وي نو ابویسلي اکسپنسیو اپریشن وي ښه حیات آباد میډیکل کمپلیکس پبلک ګورنمنت سرکاري اسپتال دی بالکل په دې کې نورې خرچې خو نه راځي او چې کوم میډیسن وي هغه هم ډېر حده پورې حکومت ورکوي ښه خو چې کوم امپلانټس دي چې کوم سکروز دي راډز دي هغه پاکستان کې نه جوړیږي هغه ټول امپورټډ دي نن لس کاله مخکې سوال پیدا کړی چې مونږ افورډ کړی ځکه ټول امریکې نه به راتله او امریکې سامان ډېر زیات اکسپینسیو دی تقریبا سه لاسټ سکس سیون ایئرز نه چاینا په نورو صوبو کې مخکې شوی دی په دې کې مګر مخکې شوی دی نو اوس هغه مونږ ته په څلورم حصه قیمت باندې هغه شوزونه اویلیبل دي نو اوس هغه عوام افورډ کولی شي لکه چې اوس دا مونږ ورته وایو چې کوبي راوتئ آه ها نه دا سوسایټي کې تاسو وګورئ کله دی ماشومان کوبي راوتئ وي دې د املا چې مونږ شو د کونو په دې کې مونږ ډېر زیات سکروز راډز پکې لګو نو په دې باندې تقریبا ایوریج باندې چې مونږ وګورو تقریبا 2 لک روپیا خرچ راځي عمدغه اپریشن چې په پرایویټ کې کیږي نو تقریبا 8 9 ولې 10 لک روپیا خرچ کوي ډېر فرق دی او دا فیسیلیټي پکې بیا هم نشته صحیح خبرونه ویل شم نور یو که د موسم خبر شامل شي ځکه چې ګرمي ده او زما چې خلکو ته پته ولګي خیر خبر غو پکې خیر خبر یا بیا نه په خبر کې نن ګرمي ډېر او چلی دا چې له وجې ټول ورځ خلک په کورونو کې په ناسته مجبور وو بغیر ضرورت نه ډاکټران وایي چې په نمر کې ګرځېدل نه دي پکار او که ضرورت یې نو د چتری یا د سر د لوندې کپړې استعمال دی وکړي د ګرمۍ تناسب چې دونه هغه 50 نه 80 پوری چلیدلې دی ښه د دغه خوراته پته ولګېده او بیا د ماهر خبر شو نو ماهر زموږ سره مخامخ ناستې دی درته وایي چې په ګرمۍ کې عموما په کم ټایم کې بهر وتل پکار وي څه لکه احتیاطي لارې خپلول ګوره امین صاحب د باډي خپل نارمل ټمپریچر چې دی کنه هغه 80 ډیګري سیلسیس دی زموږ نن سبا ټمپریچر 50 ته ورسېږي او بالکل او د دې ریزلټ څه شو د دې ریزلټ دا چې د باډي خپل څومره چې واټر کنټ او بچي دي هغه ټول ایواپوریټ کېدل شروع شي په خوله باندې روزي باډي هغه هیټ برداشت کولای نشي نو هغه څنګه هغه سره مقابله کوي هغه دغه څه چې هغه خوله زیاته شروع کی هغه خوله باندې ستا ټول اوبر روان شي ستا نمکیات را روان شي ستا الکترولایټس به هر را روان شي او هغه سره سره لکه ګوره دا چې نور کې ګرځي کنه یو دې دوه قسم نقصانات کې دي یو چې تابانه نور ډایرکټ لګي نو هغه هارت دا سن برن کې دی شي درته کته 15 منټه او درې دې نور ته ستا د سکن په ټول سوځي شروع کی بالکل اوس وځي درته بالکل دویم خبره چې هغه زیاته سیریس ده هغه دا چې ستا د بدن نه دا اوب او الکترولایټس د مکیا چې روزي ستا بدن ستا ټول سیستم په هغه باندې ډیپند کوي او بعضو کا چې یو خاص لیمټ پورې خو بدن کنټرول شي هغه خو چې هغه نه کراس شي انسان په ناسته ناسته باندې راغوزار شو په هوښ شي نو سر چې دا کم خلک بهر کار روزګارونه کوي د پاره په لندو ټکو کې وایي چې سه احتیاطي تدابیر پکار دی وړي ریسکل پکار دی زمو سره صرف او صرف یو منټ دی یو منټ کې راته ټول کې امپورټنت خبر دا چې نور کې ډایرکټ نه کیني ځان دي سور ته کې او درې بیا زیات نه زیات او به او غیر نه زیات ضروری او ار اس او ار اس چې بای کې چولی او بار بار چې خاصو باندې ماشومانو د پاره او بډاګانو د پاره دا ډیر ضروری دی د سره به هغه بدن کې هغه سارټس په خپل ځبانې پاتې وي او دی به کراش کې دونه بچ سړي تاسو ډیره زیاته مننه کوو چې راغله دغه قیمتي خبرې زموږ سره شریک کړې زموږ دا هم یقین دی چې زموږ کتونکو ته به دنا ډیره फायदा ترلاسه شي وي کتونکو هم د دې سره د دې پروګرام قربا من مشال ملګری قرباني بلکیس یوسفزی او زموږ سره چې کم درون ملما ناشته کو ډاکټر محمد عارف خان ولور کې اجازه په دغه دوا چې هر چرته یې خاط آباد او خوشاله اوسه د خپل ځان او د خپل چم گاون ډیر خیال ساته شپه مو په خیر الله پامان